چې په افغانستان څخه په هغه تکلیف او کفارو بمبارو تکلیف مسلمانان په تکلیف کې و په خواري کې و وس الحمدلله هغه کې وسایي مو ځلته ولیدل وس د دې ځکه چې خځو و بیرته افغانستان ته وس بیا کښنیان کړی دی ولته پر بارډر باندې دی موږ دلته بند راغلی یو ته خو یو نکي رحم کوي پر مسلمانانو باندې موږ څه وکړو دلته ملکیان زهریږي هلته ملکیان زهریږي وس بیا وروره ته رحم نه راباندې کوي ته خو دا رحم دوه نه رحم کوه کې د مسلمانانو خو نکي وساکي پر دا لار باندې وس زما غزنی له بیرته نو وس همون رالی موږ خوشحاله یو چې ولار سوبر تخپل زیت خپل زیت ورسیجو نو دا به ډیر شوی افغانستان کې جنگونه شروع بیا د غزه سره واښته پاکستان ته د لې پاکستان کې پراته ول وسل ته امن دی نو موږ د پاکستان سره دا غشتنه ده چې دلته دا کړي ولار دي زنانه مشمان ولار دي خالي دا خلک برته بارډر ته انتقال سي وس مش کړي روان دي د خالي پرېږدي نه بس پاکستان حکومت سم دا غشتنه ده خالي مش واړی افغانستان ته وساله ته امن دی جنگونه نسته